په اروپایي هیوادونو کې د میشتو افغانانو د ټولنې یو شمېر استازو چې په دې وروستیو کې افغانستان ته راغلي د اسلامي عمارت له چارواکو سره د خپلو لیدنو په لړ کې دا ځل د کورنۍ چارو وزارت سرپرست سره لیدلی دي. د کورنۍ چارو وزارت سرپرست په دې لیدنه کې هیواد کې د نجونو زده کړو ته په اشارې سره ویلي چې د زده کړو مسله یوه کورنۍ موضوع ده او نور هیوادونه باید پکې لاسوهنه ونه کړي. نن ځینې مشکلات په افغانستان کې خامخا به وي، لکه چې تاسو یاد کړل، نو دا زموږ خپل لاس کې دي. موږ تر هر چ بل خارجي لوري په هغه باندې موږ ډېر ترحم په خپل ولس لرو، موږ په خپل درد باندې ښه پوهیږو او هغه نقصې د خارجیانو اوس په افغانانو نه دي تحمیلوي. د عبدالمتین قانی په خبره ښاغلي حقانی په دې لیدنه کې دا هم ویلي، نړۍ باید دا حقیقت ومني او ځان عادت کړي چې افغانستان یو خپلواک هیواد دی او د هیوادونو په کورنیو چارو کې مداخله نه کوي او له نورو هم ورته تمه لري. ښاغلی قانی زیاتوي په دې لیدنه کې د کورنۍ چارو وزارت سرپرست ډاډ ورکړی چې په هیواد کې د شته ستونزو حل لپاره هڅې روانې دي. نړیوال سره موږ همیشه ویلي دي چې د متقابل احترام په اساس سره موږ ټولو سره تعامل لرو. هیچ چا ته اجازه نه ورکوو چې زموږ په خپل داخلي چارو کې دخالت وکړي او نه په چارو کې د چا په چارو کې چا په برخو کې دخالت کوو. په اروپایي هیوادونو کې د میشتو افغانانو د ټولنې ځینو استازو د اسلامي عمارت چارواکو سره په لیدنو کې د نجونو د زده کړو، د ښځو کار او له سرپرست حکومت سره د هیوادونو د اړیکو په تړاو خبرې کړې. تر اوسه پورې چې موږ د اسلامي عمارت د ټولو مشرانو سره لیدلي دي، خالق ذوالجلال دې دوی ته عوضونه ورته ورکړي. د مینې و محبت او لویوالي تر څنګ یې زموږ سره د خبرو په وخت کې دا وعده کړې ده چې دوی به هم د نظام د اصلاح، د نظام د بقا لپاره په مشوره باندې د مشر چې هغه مرکزیت دی د امیر المؤمنین په پریکړه باندې په راتلونکي کې داسې څه وکوي چې دا ولس ځینې راضي واوسي. بلخوا د پوهنې وزارت سرپرست هم په اروپایي هیوادونو کې له میشتو افغان شخصیتونو سره په کتنه کې د پوهنې په سکتور کې د شویو پرمختګونو او په دیني او عصري علومو کې د ښوونیزو او روزنیزو اسانتیاو د برابرولو په اړه خبرې کړې دي.